बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन به مونږ وایو trick for finding hybridization. نن به مونږ سټډي کوو چې مونږ به سمپل طریقه اسانه طریقه باندې به hybridization مونږ څنګه معلومو. نو hybridization د معلومولو لپاره یو اسانه فارموله ده x is equal to 1/2 whole m plus v minus c plus a. اوس د دې نه مخکې چې په دې باندې زه اگزامپل وکم، نو د دې نه مخکې زه په دې فارموله کې چې دا څو ټرمز دي دا به ایکسپلین کوم چې مطلب د دې m چې دی نو د دې څه مطلب دی. د m مطلب دا دی چې نمبر آف monovalent atom attached. د m مطلب څه دی چې څومره نمبر آف monovalent atom چې دی نو دا اٹیچ دي چې هغه اټم ته چې د کوم مونږ hybridization معلومو. لکه فار ایگزامپل مونږ وایو چې CH4 دی، نو دې کې مونږ د کاربن hybridization معلومو. د کاربن hybridization معلومو، نو د کاربن سره څومره monovalent atom. monovalent مطلب دا دی چې هغه تھرو سنگل بانډ چې دی نو د کاربن سره، یا چې کوم اټم مو hybridization معلومو نو چې هغه سره تھرو سنگل بانډ چې دی نو د څه کیږي دا اٹیچ. نو دلته مونږ سره نمبر اف monovalent atom چې د سنگل بانډ په ذریعہ باندې اٹیچ دي نو هغه څومره دي 4 دي. لکه 1 2 3 4 څومره دي 4 دي. نو د m په ځای چې دی نو کله مونږه hybridization معلومو نو m په ځای به مونږه 4 لیکو. د v څه مطلب دی؟ د v مطلب دی ویلنس الکترون. اوس ویلنس الکترون څه ته وایي؟ نو په ویلنس شل کې یا په لاس شل کې چې کوم الکترون دي نو هغې ته موږ څه وایو؟ ویلنس الکترون ورته وایو. یو اټم په لاس شل ته اخري شل ته موږ څه وایو؟ ویلنس شل وایو، او په هغې کې چې کوم الکترون دي نو هغې ته موږ ویلنس الکترون وایو. اوس موږ وایو چې موږ د کاربن hybridization معلومو. د کاربن چې دی نو په ویلنس شل کې څومره الکترون دي؟ نو موږ ته پته ده چې KL، نو دا K کې چې دی نو 2 الکترون دي کاربن، او په L کې 4 دي. دا L چې دی نو دا څه دی؟ دا ویلنس شل دی د کاربن. نو دې کې موږ سره څومره الکترون دي؟ 4 الکترون دي. د C څه مطلب دی د فارموله کې؟ د C مطلب دی چې کټاین پازیټیو چارج چې دی نو دا موږ سره په دې مالیکول باندې آیا پازیټیو چارج دی په دې مالیکول باندې، یا A چې دی نو دا څه دی؟ دا اناین دی، یا په دې مالیکول باندې چې دی نو دا نیگیټیو چارج دی. صحیح ده؟ اوس مونږ راځو یاد ساتئ د دې x او مختلف ویلیوز دي چې کله د x ویلیو 2 راله څه راله نو دغه مالیکول کې به hybridization چې دی نو دا به sp. کو چېرې د x ویلیو 3 راله نو دې کې به hybridization sp2 وي. کو چېرې د x ویلیو 4 راله نو hybridization به پکې sp3 یا. صحیح ده؟ اوس په دې باندې مونږ یو څو اگزامپل کوو. اوس په دې فارموله باندې مونږ مختلف اگزامپل کوو چې آیا مونږ سره دې باندې مونږ ته څنګه پته لګي چې مونږ سره په یو مالیکول کې په یو اټم څه هغه sp3 hybridized دی، sp2 دی یا sp دی. نو د هغې مونږ سره د دې فارمولې نه
موږ ته اوس پته لګي لکه فار ایگزامپل اوس موږ څه کوو موږ معلومو چې آیا موږ سره مالیکول کې موږ سره دا اټم چې دی نو دا موږ سره دی کې هایبریډایزیشن سره اوس فار ایگزامپل موږ په دې باندې اوس څه کوو فار ایگزامپل موږ وایو چې CH4 دی نو CH4 کې چې دی نو دا موږ سره کاربن چې دی نو دا موږ سره د دې څه هایبریډایزیشن دی نو کاربن ته کوم وګورو نو فارمولې مطابق x is equal to 1 over 2 کاربن چې دی نو د دې موږ سره نمبر اف مونوویلنٹ اټم چې دی نو هغه کاربن سره سو اٹیچ دي 4 ور سره اٹیچ دي نو مونوویلنٹ اټم څومره شو 4 شو ویلنس الکترون چې دی نو موږ ته پته ده چې د کاربن سو دي 4 دي ویلنس شل کې د 4 الکترون دي چارج چې دی نو پر CH4 باندې 0 دي او اناین هم پی 0 دي ٹھیک شو نو x is equal to 1 over 2 4 plus 4 8 8 divided by 2 نو x is equal to 4 راغی تاسو ته ما وویل چې کله د x ویلیو 4 راشي نو هایبریډایزیشن به څه یا هغه به sp3 یا فار ایگزامپل مونږ وایو چې 18 دی 18 کې چې دی نو مونږ وایو چې دا کاربن پکې کم هایبریډایز دی د کاربن څه هایبریډایزیشن دی نو مونږ وایو چې په 18 کې د کاربن هایبریډایزیشن مونږ معلومو نو فارموله چې ده نو هغه څه ده x is equal to 1 over 2 m plus v minus c plus a اوس دې کاربن د تاسو ګورئ دې کې مونږ سره نمبر اف مونوویلنٹ اټم څومره اٹیچ دي د کاربن سره نو 1 او 2 دوا چې دی نو دا مونږ سره اټم دې سره اٹیچ دي دا چې دی نو دا مونږ سره ډبل باند دی او دا کاربن دې سره د ډبل باند په ذریعه باندې اٹیچ دي دا مونږ سره مونوویلنٹ نه دی نو په دې وجه دې کې مونږ سره 18 کې مونږ سره دې کاربن ته سو مونوویلنٹ اټم اٹیچ دي دوا او ویلنس الکترون چې دی نو هغه په دې کې 4 دی چارج پرې باندې نشته او نیگیټیو چارج هم 0 دی نو x is equal to 1 over 2 6 divided by 2 نو x is equal to 3 راغی او موږ ته پته ولګېږي چې د x ویلیو 3 راشي نو موږ سره به هایبریډایزیشن څه یا دا به sp2 وي یا فار ایگزامپل کو تاسو وایي چې موږ سره کاربونایل ګروپ کې چې دی نو موږ وایو چې د کې موږ سره کاربن کم هایبریډایزیشن دی نو اوس فارموله کې 1 over 2 x is equal to 1 over 2 number of monovalent atom دی ته سو اٹیچ دي 2 اٹیچ دي valence electron د دې سری 4 minus 0 plus 0 نو x is equal to 1 over 2 2 plus 4 6 then راغی x is equal to 3 نو موږ ته پته ولګی دا چې په کاربونایل کې دا کاربن چې دی نو د موږ سره کوم هایبریډایزیشن دی دا sp2 هایبریډایز دی هایبریډایزیشن دی په کاربن کې صحیح شو اوس فار ایگزامپل موږ وایو چې bf3 دی نو bf3 کې چې دی نو موږ سره څه هایبریډایزیشن دی نو bf3 کې موږ ته پته ده چې د بوران اټامیک نمبر چې دی نو هغه سره هغه 5 دی او د دې یاد ساتئ چې په ویلنس شیل کې د دې 3 الکترون دي نو bf3 سټرکچر ته کوم وګورو نو هغه داسې دی دلته کوم فارمولې ته وګورو x is equal to 1 over 2 number of monovalent atom چې دی هغه څه ده 3 اٹیچ دي څه ته بوران ته پلس ویلنس الکترون چې دی هغه څه دي 3 دي ماینس چارج چې دی هغه 0 دی
کیټاین او اناین دواړه زیرو نه. x is equal to 1/2 6 شو، نو 6 divided by x is equal to 3 شو. نو مونږ وایو چې دلته چې د x ویلیو 3 راغلی نو مونږ وایو چې دلته مونږ سره هایبریډایزیشن سره sp2 دی. اوس مونږ وایو چې دا څنګه sp2 دی، نو دا مونږ ایکسپلین کوو چې مونږ وګورو الکترونیک کنفیګوریشن مونږ د دې وکړو نو هغه دا دی چې 1:2 2:2 2p1. نو که په ګراوند سټیټ کې مونږ وګورو نو دا مونږ سره شو 1:2 شو، دا 2:2 شو، او دا شو 2p1. چې کله 2p1 نو دلته چې کله دا اکسایټ سټیټ ته لاړ شي د 2:2 نه به دا الکترون لاړ شي د 2p1 ته. نو 2p ته چې کله الکترون لاړ شي نو دا به څه شي، دا به شي 2s1 او دا به شي 2p2. نو دا درې واړه چې دی نو دا مونږ سره څه شو انفیرډ شو. نو دې سره به فلورین چې دی نو یو الکترون چې دی دا به شیر کی او دې سره. نو اوس مونږ ته پته ولګېده چې د دې یو اس او دوه پی چې دی نو دا په څه کې انولي هایبریډایزیشن کې انولي. نو مونږ وایو چې دا کم دې کې څه دی هایبریډایزیشن sp2 دی. هلته مونږ ته فارمولې نه هم پته ولګېده که نه چې ویلیو 3 راغلی مونږ وایو هایبریډایزیشن دې کې څه دی sp2 دی.